सियासत का पाकिस्तान सदर التخریب والبغاوت بحصول القیادت تو دئی سیاست خدا دے کہ شرجوں کا بغاوتوں کا خلق و جنگو قرصہ حاصل کا دے کوئی التخریب والبغاوت بحصول القیادت نو یو خود ملک کے بیرونی خطرات تھی ایو دے ملک کے اندرونی خطرات تھی ملک دو قسم خلق دے یو قسم حکام دی داغی دا فریضہ کہ ملک بچ کی لکه سن کہ دا بادشاہ دو قسم نوکرانی یو پسرحدات و پراتی دی فوج چاگئی ملک بچ گئی اور دویم قسم پولیس دے چاگئی دنا اندرونی انتظام کی ڈاکوان غلو دا گرفتاری دائیں د مسلمان دا دو فوجون دی یو بورینی چاگا عمرا دی حکام دی داغی دا فرض دا کہ خلق راغن کی خلق منظم کی اگر قرآن پو اصولو اگئی تیار شی دا قرآن اصول منتد عمراء اللہ سورت بقرہ کے بیان کرے رہے دا عمراء اصولی سورت آل عمران کے خیلی دی سورت نساء کے خیلی دی سیاست تو سوچ نہ رہے سوچ وہی نگہبانہ حفاظت تھا قرآن کے خدای حقوق دا مخلوقات بیان کری دی آگئے کے دا ضعفاء حقوق کی ذکر کری دی دا عمراء ذکر کری دی نو کہ سرے وائی ذر سیاست کو ناغا بغیر دا قرآن دے علم نشی کے دے یو سیاست تا پاکستان دے ڈالو دے سیاست تا پاکستان سرے التخریب والبغاوت بحصول القیادت تو دئی سیاست خدا دے کہ شرجوں کا بغاوتوں کا خلق و جنگو قرصہ حاصل کا دے کوئی التخریب والبغاوت بحصول القیادت ایو دے التعمیل والشریعت لتکمیل الانسانیت یو دے دخلاء دین خورون حقوق دو ضعفاء مندر کہ الدین والشریعت لتکمیل الانسانیت کہ انسان محفوظ شی آر چا تخپل حق و رسی اور آر چا منزل درسی دیتا وہی سیاست شرعی زمن د ملک د پارتو سیاست سیاست دینی او دیو جنا د دین قربانی لیکن اگر خپل اقتدار نہ پیږي او سیاست شرعی کے دنیا قربانی لیکن دین نہ پیږي خپل یو په دین ګټلا یو د دین ګټلا سیاسی خلق په دین ګټه کوي دین نه ګټي اغه په دین ګټه کوي څوک دا ذکر کوي چې روټي کپڑا مکان دلا ګټم ہمارا ووٹ راکا دا خبره کوي امیان جاہلان روٹی کپڑا مکان در کوم او مال ووٹ راکا او سو کوئی شریعت دل چلوم او مال دین راکا نہ اگر روٹی کپڑا مکان والا خپل وعدہ پورا کرا او نہ اگر شریعت والا خپل وعدہ پورا کرا بلکہ اغذائے طور سے نہ ٹول متفق شو تیرے دربار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے اغذائے چور سے نہ ٹول یو شو اور تقسیمیوں کو تو صدر زنازمین تو وزیر مال تو وزیر تجارت اتفلانے نہ بے دینو نہ داؤ اور پاکستان اولی دا ملیان برسر اقتدار کرو لس میشتی کال تیر کرو نہ غید مستپوس کرو نہیں چلتے دار القرآن دار الحدیث جوڑ کرو انے پر ملک کے اصلاح کرے وہاں خپل اقتدار بگاٹو داریں گے اندرونی خطرہ داد علماء فرض دی چاغی دے جواب کی اندرونی خطرہ فرق باطلہ ناکار فرقے ناکار فرقون بدترین فرقہ اغلا چاغد اسلام جڑ گو سی